کم سړی چې زماستا وزیر اعظم دی غولی خوړلی دروغ یې ویللی او بار بار یې ویللی او خلک یې دوکه کړلې او نن هم فخر کوي دا یوټن چې شي ته تاسو پېژنې یوټن دی ته وایي چې دلته وایا او دغلته پرېدا په پښتنو کې هغه ته بغیرت هم وایي او په اسلام کې ته منافق هم وایي داسې نه کنه نه دا کم سړی چې نن هلته ناست دی سیب په دروغ تللی ناست سیب په دروغ او په هغه پسې زموږ نور د وینا ضرورت نشتی دا هغه د تیر وخت کله چې دې کرسۍ ته نه ورسېدلی هغه تقریر رالی او کم چې اوس عملي کم کار کوي دواړه یو ځای کوئ لکه پرون نه بله ورځ یو واقعه شوې ده مخکې به موږ چغې وخت کې چې دا معاشي ټیم چې دی د سره دا ناکامه دی دا ملکی معاشی طور دا ٹیمی بیکار دے آغا دا آغا وزیران دا سا کلی جواب پر کی دا آغا وزیرانو خبری تاسو آو رہے سنگا چی وزیر آزم دے دا سی لان دے اسے آغا لخ کر دے یو وزیری ہوئی ٹماٹر پا بولنس روپے کلو دی بل وزیری راشی چی ٹماٹر چی گران شو غٹا فیدہ شو کم خلقی چی خرچی آغا پاکستانیان ندی وی دا خکارو شو بل وزیری وی دا ٹماٹرو پسے ماستے استعمالا ہوئے او ریدل لی دا خبری تاسو سکا دا آگو پا دی سکار نشتی جی دا گا کم زیمن منگ ناس تیو دا دی کرسی چا تقاضی دی سکا دا آگو دا آگا وزیرازم باقی کار نشتی یو وزیر پرون نا پدر از ماو ریدا وی دا ڈالر چا گران شو دا غٹا فیدا وی زمانگا شو خلق پا دینے پوئی نشتی دا پا کتا سو آوری دلی بل وزیر بای راشی دو آغا پا کی راشی وی ماتر چی دی پا پینزو روپے بوجھے دا دا پا کم زیکی دی منگ گھتی نیو خبر اما آشی ٹیم منگوی خیر دے آئی میں پل خلق راوستا کی دیشی دائی کنٹرول کی بیا ابل اور از منگاو کا تا یو لیا مسخراو سو یو دو گتی چٹے لکلو سمری لکلو دلتی که تاسو های منگایی دا نو تاسو تا دا ما تویسیز وی که دا خوی نواز شریف سے پوجا دا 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 زرداری سے پوجا دا دا خود تیر حکومتونو دا ملک لوٹ کرده دا دا سیتا وی کنوی وی دو دو پواجا منگایی دا دریو رازی مخی او سرکس لگی دلیو پا اسلام آباد تی چه کم زمانگا آرمی چیف تی دا آغا دا تقرره مسئله و او آغیل دو گو تی چٹای پکارو نو ماوی کم سے کم پا دی مسئلہ کی صدر با یوشنی چٹھے لکھلا وزیراعظم با بلنمونا لکھلا دری ورزی دری نوٹیفکیشن دو کرلی نو ماوی کم سے کم پا دی کیس کی دو دو وزیر قانون دا وزیراعظم پا خپلا دا صدر پا خپلا دا با دی قوم نا معافیو غواری او خپل دا نا احلی با منی خواغت سوئی پا جواب کی وی دام وی دا نواز شریف شاکست دا نواز شریف پوجا داو شو نواز شریف پا اسپتال کی پروت دے پا انگلینڈ کی دے اللہ کے چٹری تلی کی آغا گنام وی نواز شریف تے دا نواز شریف سے پو وقت کی ستا دا ملک گروت پیداوار چو 5.8% او کل جا منگتا والا شوی حکومت دا 2.6% دا غیر منگ رسولے 5.8% تا نن پا یو کال کے دو بیاغ 2% تراؤستے دے او آئی میف وی چا پر آروان کال کے بعد دینام لان دیزی دینام ہم لان دیزی پا تیر پاکستان 72 کالوں کے پا 72 کالوں کے پاکستان ڈالر رسے دلے 100 روپو تا اور دو پا یو کال کے ورسا 160 روپو تا اور دا سے اخیار وزیراعظم تا سر خدای را کر لے اب بدر اس تقریر کی ہوئی شکر دے چپے 160 ڈالر رس ادا سے نا چی دا 200 درے 100 تتلو دا تقریر تا سو اور ادل لے پاغی بنے فخر کی